پیغمبر ته ویلې شو چې ته مکه پرېږده او مدینې ته لاړ شه. حضور صلی الله علیه وسلم صحابه سره مشوره وکړه چې مدینې ته بزو. صدیق اکبر ته چې وی هغه حضرت الله دې نه کی چې ته لاړ شه او زه پاتې شم، زه به در سره یم. دوو خان دي را سره، په یو به ته سور شې او په یو به زه سور شم او دواړه به راو. کافرو ډېر تیاری وکړو چې څنګه به رانه ځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې زما په کټ کې به څوک سملی چې زه ته روان شم. او د دشمندار سړی په کټ کې سملاسته خو هم ټوکې نه کنه. حضرت علی فرمایل چې کټ کې به دې زه سملم او تاسو ځئ. شپه کې دواړه روان شو. د مکې او د مدینې په دې منځ کې یو غر دی، غار ثور ورته وایي، ډېر اوچت دی. حضور صلی الله علیه وسلم او ابوبکر دواړه هغې غار ته وخته، ځکه چې دلته نه خو د کافرو ملاتړ ورپسې و. غار ته وخته او غار ثور کې پناه واغست. د الله پاک دې محبوبانه رنگ ته ګوره. کونترې ته حکم وشو چې فوراً د دې غار په خوره کې جاله جوړه کړه. دا دیوالونو کې چې کوم حیوان دی هغې ته دغه وایي، غڼې ورته وایي یا جولاګې ورته وایي، هغې ته حکم وشو چې ته د دې غار په خوله کې جال جوړ کړه، چې بار نه څوک راځي چې هغه ته دا پته نه لګي چې دې سوري کې څوک ننوتي. کونترې جاله جوړه کړه. په مدینه مکه معظمه کې معلم زمونږ او امیر یحیی په 65 کې په مکه کې چې څومره کونترې دي د بیت الله شریف نه غیر چاپیر، نو امیر یحیی ماته یو ورځ په حرم کې وې ودا کونترې پیژنې د دې شکل د ټولو کونترو نه بدل دی. مالاو ویل دا هغه نسل دی چې کمی کونترې د غارې ثور په خوله کې جاله جوړه کړې وه. زما عقل ته دا خبره پرېوته چې واقعي د دې کونترو شان و شوکت چې دی ټولو کونترو نه بدل دی. کافر رال او د غار په خوله کې ګرځي را ګرځي، چرته دی چرته دی چرته دی، دې ځای کې به ننوتې. بل ورته وایي چې که دې ځای کې ننوتې دا جالې مالې به ورانې شوی وې، دې ځای کې څوک نه دي ننوتې. اوس حضور د دې خبرې اوري. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خوب ورغی، چې خوب ورغی نو اوس بالغ چرته دی. صدیق اکبر دا خپل خپه وغځوله او پیغمبر د ده په دې پتون باندې سر کېښو. زه کله کله وایم یو دوه دوستان په لاره روان وو، نو یو له خوب ورغلی دی خو ویل ماله بې بالغ ته خوب نه راځي. بل ورته ویل سر دی زما په پتون کې ده، پردی وطن دی پکې نشته بالغتونه. اوس په غار ثور کې خو کاڼي وو یا شګې وې، نو بالغتونه چرته؟ نو ابوبکر خپل پتون ورته بالغت کړو. صدیق اکبر حضور ده شو او دا خپل کمیسې اوشلولو او چې څومره سوري وو په هغې کې هغه ټوټې کېښوې چې چرته بار نم دشمن ونه ګوري. یو سوری پاتې شو چې هغې دپاره کپړه نه وه. نو ابوبکر صدیق دا بله خپه وروغځوله او دا پوند یې په هغه سوري کې دننه نه مار وچیچلو. چې مار وخوړو اوس ابوبکر صدیق خوځي نه خوځي نه چې زما د محبوب خوب چرته خراب نه شي. اوس مار چیچل او د مار د چیچلو درد زه درته څه وویل. او به کیسوک داسې هسې ویم چې ته زما جانی یار یې او ستا په پتون ما سر ایښی او تا مچۍ وچیچي، داسې چغې به جوړې کړي چې څه چلو شو لکه مچۍ وخوړم ته ودې او زه مچۍ وخوړم، داسې به وایي که نه؟ هسې دې ځان ته ګورئ که نه. پرونه راسې خو مې لا دې قوم نه ده سړه تور. بېګا زمونږ د وطن د مور د واده شپه وه 14 اگست، چې دې هلکانو بېګا کمې ډټسنې کمې لارۍ کمې سوزکۍ کم گډا کم کنجرتوب کم ډمتوب چې بېګا دې قوم کړی دی او نن بېګا لبه کوي. کنجران به دې هیر شي چې د دې قوم کنجرتوب وګوري. او بیا خاص کر دا زلمی هلکان چې کوم دي بېګا ناست هم داسې وکتم ډیکسن کې روان دي او لاسونه پړکۍ. خدای ښه پوهېږي زه به څه ووایم. الله پاک چې کوم قوم ته هدایت نه یې کړی بنده یې ورته نشي کولی. دې قوم ته خدای هدایت نه دی، قسم په خدای دی. په یو ډیکسن کې ګیرې والا په ولاړو ګډېدو ګیرې وه،
نوڑے کی مخیالو کو چی واقعی دا گیری والا چی پنالت شیا دا گیر خریلو نزیاتی دیتسن کی روان دے او گڑی سچل دے 14 اگست پا 14 اگست سچل شوے دغا چل پی شوے دے چی دا چگی واحی چی پیاس پا 100 روپے سیر شو تو گورا خدای دے پا 100 روپے چوٹا کئی کی پیاس اللہ دے پاکستان پا پیازو پسی رنکی چی پیازو بگار پسی پا ٹپ وڑاندشی او پیاز ورطا نمیلوی خز بیگا پارمی سٹیڈیم کے سال کرے دے او نم بیگا لور شنگے گورے چی سبک ہے دا سا بنی آدم دی دا سا ملک دے دا سا قوم دے پر ایڈو کی مولیان لگیا دی تلاوتو نکی 14 اگست آگا داگا دے چی پاکستان پی جوڑ شے دے نسو شے پی جوڑ شے پاکستان سی او پاکستان نگے او انگریزستان دے شرمستان دے لعنتستان دے تو شرمی دل ملک پدی خوشحالی پہ کار دا کہ تاسو پدی خوشحالی ہے چھ مونگ تا خدا اخپل ملک را کرے دے بکارو چھ بیگا او نن شپیل تاسو خدا تا پسجدہ پراتے وے او دا خدا شکرو نمیس دے وے چھ خدا دا انگریز دا غلامائی نا مونگ خلاص کرو او مونگ لخدا اخپل آزاد ملک را کرے دے تا آزاد تا خوصن دا امریکی او دا لندن تٹوی ستا دا ملک لیڈران ستا دا ملک وزیران ستا دا ملک حکمرانان او تک پتشو اینی چا امریکی تا منڈی کیو صدر کلکٹن تا سجدو دا دا جوگا سنگ دا گوردواری سکان دی پا دا آسیا مالت کی دا جوگا سنگ گوردوارا وا یو دا اندوان و دا سکان و پا وقت کی بچے سار وقتی خزی و نر روان و اختیاب لخ پے چابتی تا پوسو کو پائی کدر جانے بے ممتھا ٹیکل چنیاں متھا ٹیکن تندے لگول تروانے نالتا دل جوگا سنگ گرن پروتو نا گرن تا بدی سکانو سجدہ کولا نو زمین دا متھا ٹیکن دے چھ دے یا لندن دے یا چھ دے امریکہ دا درے کا خدای دے دی مخ ورک کی چھ مخی ورک شی شکل را باندی قسم پا خدای دے دی خلکو بدل شک الٹائی رازی چھ دے دی مردارو نم وورم اس ابو بکر با من کم زینا پیدا کرو دا یو افسانی دی چی بستے پا تقریرونو کی وائیو تاسو راشے وی ہو رہی ہو چی بارو زی دا خبر چکا وی پیل امراغی جی اس ابو بکر مارو چی چلو خوزنا چی زمان دا محبوب خوب کی جرتا فرق رانش دا دیر درد و تکلیف دا وجہ دستر گونا اوخی توش اگا اوخی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا مخ مبارک پریوت چستر جو غرو لے ابو بکر والی جاڑے او یا رسول اللہ دیر ساتو شو چی مار پڑ لے ما خوزیدن ذکر نے چستا خوب خراب نشی خدا ستر جو دماغ پہ اختیار کے نوے دے نوخا ستا پہ چہرہ اقدس مت پریوات مار پڑ لے کم زیدے دے سڑکے ما مار تا آوازو کو راشا امار راگے چراغے ویلے ولی جدا صدیق اکبر اوچی چلو نا مار ورطا سوئی و یا رسول اللہ غصرات مکوا عیسیٰ علیہ السلام یو رز اخپل قوم تا تقریر کولو چه ما نرستو بے پیغمبر پیدا کی گی پاس ما ننو کے بے نم احمد وی او پزمکا بے نم محمد وی و مکم آزم کی جد قوم ندیر تنگ شنو ده حجرت حکم بورتو شی مدینی منوری تبروان شی پلار کی او غرد غار سور پاغی کی ببیادریش پیتی رینو بیاب مدینی تزی یا رسول اللہ شپک سو کالو شو چیز استاد دیدار پہ انتظار باندی پہ دے غار کے ناستی ماں شپک سو کالو چیز دے غار تا بترازی استاد دیدار بزکو ابو بکر ٹولی سوڑی ٹا پکڑی دے کمیس پہ ٹوٹو باندی دا یو سور پاتی چیز ما پک تا تا قتل چیز دے کی پندکی خوستا مینی دا سلے ونے کڑیم چیز پزان پوئی نیم او دے میچی چلے دے معافی غواڑما صدیق اکبر تے ہوئی چھے دیکھو کدا خپا دے بس الحمد ہوئے لو پی چفے صدیق اکبر ہوئی دے ما دے پا خدا قسمی چھے دے پیغمبر چفو ما تا دم نماسوس کے دے چھے دے چرتا موچائی خوڑ لے اس دے پیغمبر دم دم مارٹنگی دے
دا اوس دمګری زما دا ګوډی خوږیږي نو باز راشو ما سره جو خاص اجازه ده یو راته د مومندو نه راچاره لېږه نو هغه ورته کېناستو دغه دغه یې وکړه وکړه ویل سفر کراغه مال پته بلګ خو چې چا دم کړي نور زیات شوي دي چې چا دم کړي پام کوئ چې په ځان په چا دم وانه چو او یا هم تیر نه بس بعضې بېوقوف اوس هم داسې شته ته د امیر صاحب په توپه ولګي اوس هم تاسو کې عقل نه سوچ در کې نه راځي چې چېرته اوس خوله م پاتې ده چې د هغې دم اثر وکړي خوله پاتې ده غخولې لاړې دا دلته یو زیارت ته اکرپوري سره اخون پنجو صاحب رحمت اللہ علیہ ور پلار روانو طالبان ناشتو روٹائی سپورا وا خپا ناشتی اخون پنجو صاحب ورتے لگا ولی خپا ہے ویلے روٹائی سپورا دا ترکاری ویل دا منگوٹے راوڑی دی چے منگوٹے راوڑو درے زلا قول ہوئے ویلے و پیچو فکر ویل زی خورای چے منگے راوڑو لا غوڑی با طالبانو پکے روٹائی ما تکڑا یو ورتے لگا لگ سباتم پرے دی ویل منا دا دم خو منگم را جی قول ہو بس پیچو فکو بے ہو غوړی کیږي به سبا له چې بیا طالبانو وظیفې راوړې ترکاری نشته قل هو پې ویو چفکۍ اوبه دي ویو چفکۍ اوبه دي بیا پې اخون پنجو صاحب راغی لکه بیا څه چل دی ویل جي همغه قل هو پې مونږ هم چفکره غوړی کیږي نه ویل بچیه قل هو همغه ده خو خوله ده اخون پنجو نه ده دم له خوله پکار ده قسم په خدای د دنیا دمونه ماله خلق راشي که نه دي مونږ خبر یو چې ستا ګورې ما سره اجازه ده او ما سره اجازه ده ورته هم په آرام کېنه یار زیاته وی مراته د دې لږو ګرځېدو نه به هم بیا پاتې شم یو هغه ورځ ما ته وی چې ته زما یو چوف خو پې وکړه مالکه چوف تې وکړو خو خپړه نه پرېوځي ویل ولې مال ستا دې بوتاړ حال وایي چې ستا په چوف کې اثر نشته دا بوت دی او دا قوم اوس هم په دې بلا اخته دی څوک به راشي صاحب تعویز یې راوویستو څه اسلانۍ یې راوویستو څوک به راشي دا یې راوویستو ټول فراډ او دوکه ده ټول اس نشتا قرآن امغا دے دین امغا دے خخلا والا پکار دا زمان خلے آغا ندی زمان عزیزانو صدیق اکبر آغا ہستی وا چی پغار سور کے دریش پی دا پیغمبر سر پا دے رنگ تیری پی او پا درے مورز بیا مدینے تروان شو مدینہ منورا کی افواہ وشوا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم را روان دے نو د مدینه وړی وړی جنکه هغه داسې دومره دومره تمبلو نه ځان سره راغست سنیه الودا غونډه ورته وای الله دې درته وخی مالی دلی دي چې په دې غونډو څو وخت کې دې دا وخ راوړې دو ابو بکر ورپسې و نو جنکو تمبلو غګولو او دا شیرونه وي چې طلع البدر علینا من سنیه الودا طلع البدر علينا من سنية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا الله داعي او اهل مدينة نند سور لسم اسپوگ مائی پا تاثر او خطا اما شمانی ہوئی نند سور لسم اسپوگ مائی پا تاثر او خطا نو منتا سپکار دی منتا سپکار دی وجب الشکر علینا ما دعا اللہ داعی پا منگا دا اللہ شکریہ دا کول پکار دی او خدای تا سجدے لگول پکار دی چی پا منگا دا میرا بانی اکڑا چی سردار کونین زمونگ وطن ترا وستو زمونگ ما شمانی جینا کئی والا کان سکئی دمرا دمرا ما شمان بلا را بزیو دا زلمی علکان بسے با وادر ایڈوگان پیدا کری پا دغا کے ویلے دغا دے دا کرکٹ میچ دے دیکھو گو رہی شرمی دلو و پا پخطی گا شرمی دلو دا پاکستان علکان تا کرکٹ گٹل دیر لوی خبر دا که کشمیر گٹل لوی خبر خزم ورطن آستی دا کرکٹ میچ دے کرکٹ میچ دے آگی سنڈاگان گوری کرکٹ میچ دے الکانم روانی یو گولے اوپر دو گولے اید سور بچیا سچلو شو کرکٹ میچ تے پاکستانو گٹلو پاکستان چی دمرا ترزنوے کشمیر ورطا گٹل پکار تو سپوری اس فیل آلارا ورستا پکے لسا واتا فوجیان مڑکی گی کلیڈران را پاسیم
کشمیر کی بات بھی زیر باس آئی کہ خنڈے استاس چرتلارشی نو کشمیر کی بات بھی زیر باس آئی پنزوس کا لہوشو ڈاکت کٹ شوا کمیس کشمیر لہما سے مردار اتی کا پمنس کے پراتا دا او باس زیر باس آئی او یو انچے زی پکیوا نغست نو کرکٹ گٹل دیر ضروری کہ کشمیر گٹل ضروری دس دس بنی آدم دی یا دس انسانان غاٹ غاٹ افسران سنڈاگان داور تناستی پا دفتر کی ٹی وی زانتے ہی خی اور دا کرکٹ میچ پکی گوری پا دفتر ہو کی زسور یا ملا سراناس تو مچاور تیل جی پاکستان کرکٹ ہو گٹ خواہل شکر دے شکر دے وہ ایمان پخلا کے دے دانا ہو خی شکر دے کرکٹ ہو گٹ در کے گئی ماما اس بزا ابو بکر کم زینہ پیدا کو عمر بکم زینہ پیدا کو